د وګي د اتلسمې د پخواني جهادي قمندان احمد شاه مسعود د وژل کېدو د یویشتم تلین په رسېدو سره نن جمعه د عبدالله عبدالله او حمید کرزي په ګډون یو شمېر سیاستوالو پر خپلو فیسبوک پاڼو د پیغامونو په خپرولو سره د احمد شاه مسعود د کړنو یادونه کړې ده. د هیواد ملي اتل احمد شاه مسعود پیاوړی نه ستړی کېدونکی مجاهد او وطن دوست شخصیت و چې د پردیو په دسیسې او د دوی په لاس شهید شو. احمد شاه مسعود د ډګروال دوست محمد خان زوی د 1322 هجري لمریز کال د وږي په 12مه د پنجشیر ولایت په جنګلک کلي کې زیږیدلی و. مسعود ماشومتوب په خپله سیمه پنجشیر کې تیر کړ، خو د پلار د دندې د ځای د بدلون له امله یې د ښوونځي دوره په هرات او وروسته په کابل کې پای ته برسوله. عامر صاحب مسعود یک شخصیت برزنده‌ای بود که شاید نظیرش نبوده باشه. او خودخواه بود، مجاهده بود که پدر و پیروزی را میخواست. عام مردم افغانستان کد از دو مجاهد بود، از هر ولایت کد از دو بود. د کابل پلیتکنیک پانتون د انجینری پانزی ته د شاملېدو پر مهال په 1252 کال کې د افغانستان د اسلامي نهضت غړی شو او د 1245 کال په اوړي کې د هغه وخت حکومت په وړاندې د پنجشیر د لومړي پاسون مشري پر غړه واخیسته. احمد شاه مسعود پانتون په نیمایي کې پرېښود او د پخواني شوروي ځواکونو خلاف یې مبارزه پیل کړه. رهبر خردمند و دارای جهانبینی دقیق از اوضاع منطقه و جهان. احمد شاه مسعود د 1400 هجري لمریز کال د وږي په 13مه نېټه په تبرید کې د تخار ولایت په خواجه بهاءالدین ولسوالۍ کې وژل شو.